دا دومره بی غیرت قوم دی دا سینجان ما شوم لا ویلاس تړلې دلته وای پیرنګ لګولې او خیرات په بواړي تاسو دومره بدماشان شوي چې مطلب دا دی اوس په پښتنو اوټلې به بندوې چیرور هغه دل یو څوک تر کوي تاسو ولا پنځه څوک ور کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. حیدرآباد کې او کراچۍ کې چې کوم واقعا تر مخې ته راغلې ده ډیره د افسوس خبره ده، ډیره د افسوس خبره ده. سندیان لګیدلې دي او د پښتنو اوټلې بندی. دومره ظلم خو نه په کشمیر کې شوی دی، دومره ظلم خو نه په فلسطین کې شوی دی، او نه داسې ظلم چې ته په انډیا کې شوی دی. تاسو ماته دا وایئ چې زمونږ په دې خیبر پختونخوا کې سندیانې ښځې څومره دي، بلکې سندیان څونه دي؟ تاسو ماته دا ووایئ دا شته که نشته؟ ګوره زه دغه خبره کوم چې دا دومره بې غیرته قوم دی دا سندیان چې په هر سیګنل باندې دلته تاسو وګورئ، که هغه زمونږ په خیبر پختونخوا کې زمونږ سوات دی، که هغه ملکن ډیویژن دی، که هغه پیښور دی، او که هر ځای دی، ماشوم له به لاس تړلی دلته وای پیرنګ لګولی او خیرات په غواړي. د خیراتي زامنو زه تاسو ته یوه خبره دا درته کوم، دغې سندیانو ته دا خبره کوم چې تاسو دومره بدماشان شوئ چې مطلب دا دی اوس په پښتنو اوټلې به بندوئ، په پښتنو باندې به ګوزارونه کوئ، لکه تام لکه څه خبره شوه، لکه تاسو لکه دومره نیچ خلک یې، دومره نیچ لکه چې په دې کې زه تصور هم نشم کولی. دویمه خبره درته دا کوم، دغې سندیانو ته دا خبره کوم چې که آینده لپاره حیدرآباد کې، کراچۍ کې، که تاسو دا قسمه دا دغه کوئ، دا رولی کوئ د پښتنو سره، نو ماله بیا هم چل لازي دلته ستاسو سندیانې ښځې خیراتونه غواړي، سندیان دلته خیراتونه غواړي. دا به مې درته تر پیکس کړي، دا یوه خبره درته کوم چې دا به مې درته په 24 کې چې دی، نو دا به مې درته پیکس کړي به مې درته. دویمه خبره ته دا کوم چې دغې پښتنو ته ویم چې پښتانه چې دی الحمدلله چې د هغوی یو تاریخ پروت دی، په الله مې د قسم چې داغ عمل به درسره وکړي، هغه عمل چې سندیان به یاد ساتي. بله خبره زه د دغې وزیرالله ته هم دا خبره کوم، مراد علي شاه ته، چې ته دغه ځای څنګه ناست، ته چیف منسټر پس شوې، او دغې آی جی ته ویم چې ته آی جی پس شوې، تاسو دواړه ځای چېرته چولې خرڅوئ؟ تا ته ګوره چیف منسٹر منسٹرای ته ګوره، او د آی جی ته ګوره، او ستا دی دغه ته ګوره چې دومره روله کیږي د پښتنو سره، او مطلب دا دی ته خاموشه ناشه. ولې هلته رینجر نشته، هلته پولیس نشته، هلته ایجنسیان نشته، هلته چیف منسٹر شته، هلته کې مطلب دا دی هر څه شته، ته زیو د پښتنو د اوټلې بندې لکه سندیان دومره غیرتیان شو چې لکه مطلب دا دی په پښتنو بلاس شوتی. ما نه ته ووی که په 24 کې دغه سندیانو معافي ونه غوښته د پرې پښتنو نه، نو په الله یقین وکړه چې بیا به یې په سواد کې چې څومره سندیانې ښځې ګرځي خیراتونه غواړي، یا سندیان ګرځي، په الله یقین وکړه چې دا به مې درله سلې نه به ځي، او په دغې سیند کې او په پنجاب کې او په دغې زیګونو کې ځانه بیا خیراتونه غواړي. وروره یوه خبره ته کوم پښتنو ته، تاسو تکړه خلک کوي چې رور هغه دله یو څوک تر کوي، تاسو ولا پنځه څوکه ورکوئ. پښتانه په ټول یو شئ، په حیدرآباد کې هم یو شئ، په کراچۍ کې هم یو شئ، یو موټی شئ، وسه سندی بسئ، او د هغه کار بسئ، مړه یو لنګمار سړی بئ، د هغه به کار سئ. مطلب دا دی پښتن پښتن دی، پښتن زنده آباد.